د یو ورو سوال کړی دی، ډېر ښکلی سوال یې کړی دی، ډېر فایده مند. یو خبره ډېره مشهوره شوې ده چې څوک دله هدیه درکړي نو دا به بل چا ته نه هدیه کوي او نه به یې خرڅوي. اورېدلې ده دا خبره؟ دا ډېره مشهوره ده. وایي ګوره چې څوک دته څه شی هدیه کوي به یې چاله مه ورکوه، ځان سره کېږه. یا دله څوک څه شی، یاره ته څوک څه شی هدیه کوي نو خرڅوه یې مه. وګوره غریب دله څومره په مینه درکو او تاسې چل وکړو. الجواب دا مقولات چې د خلکو په منځ کې مشهوره ده، د دې اصل نشته. او دا غلطه خبره ده چې هدیه د چاته نشي هدیه کولی، دا غلطه خبره. او یا هدیه نشي خرڅولی، چا دا خبره کړې ده؟ قرآن کې نشتی، حدیثو کې نشتی، د سلفونه نه دي ثابت. په دې عوامو کې کله ناکله یو نیمه خبره هسې مشهوره شي. دا خبره به کوم مشهوره کړې ده؟ ته چې کله راولېږي یو ملګري له هدیه ورکي، د هدیه د هغه ملکیت شو که نه شو؟ چې د هغه ملکیت شو نو دا اوس د هغه په دې کې حق دی، هغه لپاره جایز دی که خرڅوي، که په اجاره یې ورکوي، که چاته هدیه کوي، او که د الله دپاره یې وقف کوي. بس ختم پیسې ستا خو هغه وخت کې دا هدیه و چې تا سره و، چې هغه له دې ورکړه خبره څه شوه؟ ختمه شوه. هغه دپاره جایز دی که اوس هدیه کوي، که د الله دپاره یې ورکوي، که غزاري، که بچوله ورکوي، که هر څه ورسره کوي، د هغه دپاره دا جایز شو، ځکه چې دا د هغه په ملکیت کې راغله. په دې ته یو دلیل، یو څو دلیلونه کوم چې دلیلونه ته ښیم چې خبره ښه واضح شي. په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی، علي رضی الله عنه وایي چې اوکیدر دومه دا اوکیدر ابن عبدالملک الکندي په سیرت کې او په تاریخ کې تیر شوی دی. او راجیه خبره ده چې یا اکثر علما ده چې د اسلام نه قبول کړي. دا اوکیدر چې دی، د یو پیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم له یو کپړه راولېږله، ډېره قیمتي درې خمو کپړه ورته هدیه کړه، دسه درې خمو. اوس مسئله څه ده په دې کې؟ سړو دپاره ریخم نه دي روا، حرام دي. علی رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کپڑا مال راکڑا، وی ما تیوی چی شقیقه خمورا، غٹ سادر یعنی غٹ کپڑا و دیر کپڑا و، وی دا پہ حیسو کی تقسیم کا، بین الفواطم، دا فاطمو پہ منز کی، بچا پہ منز کی د فاطمو، که د فاطمی فواتم خو جمع ده، که یو څه ده، یو فاطمه، دلته فواتم ویلي وي، د فاطمو په منځ کې. معنی ده چې فاطمې ډېرې دي که نه؟ نو جواب دا یاد ساتي، فاطمې ډېرې. کمې وي لور خو ټولو ته معلوم وي. عمر دې کې څه کار دی؟ خبره د علي سره ده، خو خپل او نه او نور. ګوره دې کې د خبره د کور ده، خبره د څه ده؟ د کور ده. لکه زه چاله یو شی ورکم او بیا ورته د زنانو نومونه والم چې هغوی له یې ورکه، مطلب چې کور کې د زنانې دي. او هغه لاړ شي خو هغه بل چم کې ګرځي، ویلته هم د یو زنانه دا نوم دی. ما خو د پردو زنانو نه دي ویلي، ما خو کور کې دغه نوم والا زنانې یادې کړي. ناغه چوی چی فواتیمو لے ورکا، فاتیمو لے ورکا، یعنی کور کی دا زنانه شتی کنا مدینه کی فاتیمی یادی؟ مدینه کی خوبردی شی فاتیمی دا سادر دا بوی پورکی، دا کپڑا خود دا بوی نپورکی. یادی که یو خو فاتیمه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور دا پیزنی کن. دویمه دا فاتیمه بنت اسد، او دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ مور دا. او دریم دا فاطمہ بنت حمزہ، دا حمزہ رضی اللہ عنہ لور دا. نسو فاطمہ ایشو مصبت ایدی سبا پوری بیاد وساتی، سبا پوری بیاد وساتی دری فاطمہ ایشو. یوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور سنو میری فاطمہ بنت اسد. او دریمه
فاطمه بنت حمزه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تره لور د حمزه رضی الله عنه لور وی لار شه دا صدر دا غوی په منځ کې دا کپړه دا غوی په منځ کې تقسیم کړه دا دلیل مولی وی هدیه جایز دی چې بل چاته هدیه کی دیږي دیږي کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا صدر خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغله دا کپړه خو غل راغله ده او هغه د دغه زنانو په منځ کې تقسیم کړه نو چا دا ویلی چې هدیه بل چاته نشي ورکول یو روایت کې داسې راځي عبد الله بن عمر وی وی عمر رضی الله عنه یو پیر چوغه راوړه چوغه خو هغه چوغه د ریخمو وه وی راوړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله دا تاسو استعمالوئ دا خلک راځي ستاسو خواله ډېره او په اخترونو کې به ما چې وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی چې عمر دا خو د هغه چا لباس دی چې دین یې نشتی سړو دپاره حرام دی زموږ په دین کې بیا څه وخت بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو چوغه راولېږل عمر له هغه هم در ریخم وه عمر رضی الله عنه کور ته چې راکس راغی وی دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم رالېږلې هدیه ده هغه لاړ هغه راوړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا رسول الله ما چې کړی تاسو له هغه چوغه راوړه چې در ریخم نو تاسو چې دا خو د هغه چا دی چې د هغوی دین نن تاسو دا چوغه راولېږله ماته در ریخم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی ما خو در ولېږله و دیو دا مطلب نه چې ته استعمال کړه لازم لاړ شه خرڅه کړه یا بل څه کار به وکړه کنه دا حدیث امام بخاری و مسلم راوړی لاړ شه څه کړه خرڅه هدیه ده او څه کړه خرڅه یو بل دلیل به ذکر کو یو اخرینه به ذکر کو عبد الله بن عمر وی موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په سفر باندې روان فكنت على بكر صعب لعمر بکر اگر اوخ ته ویل کیږي د اوخ اگر بچی ته چې اول اول په سورلی شروع شي یعنی تازی لا د سورلی سره دت نه نو بیا صعب وي بکر صعب صعب دوی اگر سورلی ته وی چې د غیر ټینګول سي ګرای دی نفرت پکې ډیری نفرت چې چې اگر د دې سورلو سره عادت لا نه یو سوب سورې دین شي رټینګولی ګرای نه نو کل کله برا باندې دا سورلی زور ور شو زګی جا نو وی نو دومره بو تیز شو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخ کله او دغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مخ کیږي حالت به غریب ته وزر زګی چې سورلی نه راټینګي نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخ کله نو عمر بن خطاب برا ته غوسه شو او وبیرټو او بیا به دی را واپس بیا به شاته شو بیا سبق بعد چې بیا به ور مخ کیږي زما د قابونه به ووته سورلی بیا به عمر بن خطاب چې دی ورټم جرګه شاته شو پیغمبر مخې ته رواني وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د حالات ته کړو کته وی عمر ته وی عمر رضی الله عنه وی عمر هغه وی لبیک یا رسول الله حاضر وی بعنی دا په مره خرسی نه هغه وی هو لکه یا رسول الله وی دا اسی مستعد هغه وی نه حدیث نه لمه په ما به را خرسه وینه رسول الله صلی الله علیه وسلم صلی الله وینه را خرسه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې خرس کو دا او دا که شورلی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې خرس کړه هم په کزي کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه عفوا پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې خرسوله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیر خرسه ک او دی وینه رسول الله صلی الله علیه وسلم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې کښان ورک چې کله ورکړه چې څنګه ورکړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هو لکه یا عبد الله د ستا شو ته پیسې مسور ستا شو نو دې چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم له سورلی چا ورکړه عمر رضی الله عنه ورکړه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې ډایری کې چا ورکړه عبد الله بن عمر نو دا خبره غلطه ده چې هدیه نه خرڅولې شو نه چاله ورکولې شي.